خبر دادا چې شوګر کم تباید دا ما بار بار وی چې د زمګي په مخ د آدم بابا نه تر دې دمه پورې لا هغه ډاکټر وکیم نه ده پیدا چې دا تباید ته بریک وتړي او دا ودري د کاغذ هغه شوګر خو مثال په تور کدي استاد لچا انسولین ورکړو نه غوې مسلو تراولي زه چې دن نه کم کار کوم د الله په حکم د الله په فضل سره چې شوګر ته اعصابي ریشو کم تباید کوي دی خو چارې مختوالو تلو چا نسترګې او چا نظر لکه دی چې تاسو لیدل چې په پنځم ورځ یې نه کې بدلوه او نظر نور نور تباه کیږي د چا ګردی لړی د چا وزن لاړ د چا وجود تباه د چا خپې لړی د چا څوک د کټ څه هغه تباهي ته د الله فضل بند تړم چې هغه په دنیا په شریک هم نشي تړلی که زه تاسو ته ووایم چې زما د یو ریزلټ تاسو په دنیا په مخ چیلنج کوي د پاکستان او امریکا کې مشترکه ډاکټران کینی بیا هم یو ریزلټ نشي پیش کولی وجه دا ده چې دې تباهي ته څوک بند نشي تړلی بس دا د الله پاک حکم دی د الله پاک چې کوم دی نو خصوصي مهرباني ده چې زما په لاس الله پاک هغه بند تړي چې پوره دنیا په شریک نشي تړلی دغه وجه ده چې دنیا یو بیمار نشي ښودلی چې هغې نه انسولین ختم کړي تباهي ته بریک وتړي شوګر ختم کړي په هغې دوه ګیلاسه روښې حفظه وڅکي زما په لاسو الله پاک په زرګونو بیمارانو له شفا ورکړې ده او چې کوم بیماران نیمګړي پاتې دي چا په منځ کې بس کړی هغې وجوهات په تاسو جدا پروګرام کوم چې دا کوم بیماران منځ کې دی خو تر کراچۍ تېرې تباه برباد شوي زما اصل کار خو دا دی چې سوابه تر مردارې واپس بوزم اوس چې کراچۍ ته دي ډاکټرانو رسولي دي نو زه به د کراچۍ نه بیا واپس نه راولم نو ورځ عمر دی ختم کړی زاړه بیماران چې کوم وي تباهي دننه ده نو هغې کښې ظاهره چې وخت لږ سیوا لګي باقي چې زما په لاسو الله پاک څه خولي دي زه نه نوموم د دلبر نه د اف ایم نه د میډیا نه او د ټي وي نه خو غټ چینل نه دنیا به یو ورځ واوري چې انشاءالله ما څه زما په لاسو الله پاک تر نن تاریخه څه کړي دي هغه پوره دنیا په شریکه نه ښودلي دي او نه یې خیلی شي او آینده ما ته پته نشته دی ما سره خپل یو څه ګارنټي نشته نو خلکو له اوسه ګارنټي ورکړه. ډېره زیاته مننه مینهوالو. مونږ به اوس بل زمونږ رور دی یا خور د پلاین باندې ګورو چې د ډاکټر صاحب نه علاج کړی دی د څه شي کړی دی او د کم ځای نه دي هغه به تاسو ته پخپله باندې وایي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. الله کرم دی. زما خورې تاسو د کم ځای؟ جانګیری وی. تاسو چې کوم دی څه بیماری مطلب دا ډاکټر صاحب نه څه شي علاج کړو؟ نه دا راته وویل تاسو مخکې شوګر نو مطلب مخکې علاج هم کړی و که نه ډایرکټ ډاکټر صاحب لرا لی جی جی شوګر مخکې څومره و؟ اشتیاق صاحب نے علاج کو نوس مطمئن ہے مطمئن ہے
الرجی دا پارا دوایا نے در کڑی دی خوراک در کڑی ناگی سر ڈاکٹر ان شاء اللہ اللہ تاسو له صحت درکی زما خور ډیره زیاته مننه او چې تاسو راغله او الله تاسو له صحت درکی تاسو دغه علاج جاری وساتي اوکے جی الله پامان دا زمونږ خور چې کوم د شوګر بیمار وا او الرجی وا ډاکټر صاحب ورشه صاحب دوی باندې نوخار تر غلو دې داسې الرجی وا پر موږ زل خمانه یې خو په دوی زل نوخار تر غلو او دې داسې الرجی وا چې ستر ګرم په بایګا پوزا بایګا اپتر شو لگا دا دا او چې ما یو دوی ور کړی په دوبار ران په دوبار دې ځان له دوی نه دا وړ بیا دوبار ما دې مال خور را وستله هغه یو دوی سر دې دومره خوا چې دې ویږي ما هغه لس کاله کې زنیم خوشوي چې لکه زما یو دوی سر دې کې سمره مکمل چې کوم دې نو چینج زرار الله پاک پزلې ک د چا داسې الرجی وا چې ستر ګرم برازي اپتر شي ډیر کوي او پوز نه بوبایږي نو هغه یو مهرباني کوي د اسلام آباد دستر مو هي کوم خلکو چې اسلام آباد ستنه والی دي هغه بیا وخت ډیر والی چا چې دانه دي والی نو په سون خلکو له ما الرجی مکمل ختم کړی دی علاج په امریکا لندن کې نشته دی او الله پاک فضل له چې دغه علاج مو زما دومره کامیاب دی چې مکمل ما په سون خلکو له مکمل الرجی ختم کړی دی الله فضل سره هغه به تاسو ورو ورو واوري که خیر بل بګورو چې موږ سره په لاین باندې سوق تي رقم دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی خیر دی ستا سنم سو دیو دا کم زین ہے جی کڈیا اشتیاق خاص ہم بالکل جی خجی خا خا تا سو بیمار ہوئے اشتیاق سے بنا تا سو علاج کرے دے حکیم سے بنا ڈاکٹر اشتیاق ورمن سے مجی آد دیو پہلا دوائنی کی پرنا ہوڑے آنا بین زن لگی خجی خا خا نو ستا سو سو تا سو تا سو بیماری ہوا ماں کجی لا بیماری کے زمان شکر ہو دی شکر کے زمان خپان خلا بشیدہ جی جی نو دا گوتا پکیرانم کی کٹشیدہ خا کٹشیدہ جی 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 لکه بدن دی څنګه دی پسنګ شو چې کومه کټ کوله خوب مو ګر فقط تم خیه خوب مو پوما خجی خپه دی څنګه د خپا زخم جی خپې راغله یو لیکل دا هغه ګوتې زخم کیو لا خو راغله جی جی دا هغه زخم چې شفا دې کټ کو الله پاک زما په دوی راوستو ال شفا کې ویچ دا به کټ کیږي جی جی خاجی تاسو کڑی کی رقم محلی ہے کم چمی ہے
پنج پاوچه میه او نوم پورا سره او نومم سره زما کی اشتیاق احمد اشتیاق احمد از والد صاحب نوم سره او والد صاحب نوم سره غلام احمد جی خجی خا خدی انسولینو کیسه کمه راغله ها انسولینو س لگے کنا لگی تا پر زایو کلی وقت جی مشکل جما بیا کس کوم پنا نه مانگی صحیح رجی وجود سره نه راغله زنا خیر نه بیا شکر جی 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 لکه مطمئن ہے دا ڈاکٹر اشتیاق اشتیاق رحمان صاحب نے جاسو مطمئن ہے جی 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 بیا پم رما دا شو یا جی پورا مکمل کو دا پر دی جی تو اینا ولا پن را رمی ور دی صحیح رہ جی بابا نا فرما می ویانی خوری کنا سبزی مبزی سبزی جو ہوما ولا اگر کو کلی کی راہی تکا ہن تے اس کا گوی جی جی انا ما گوی کے اس کا پتا ہن تے دی خو گئی صحیح رہ جی دیر زیات مننا شکریہ ادا کروں اور تاثر اللہ صحت در کی صحیح رجی آمین آمین دیر زیادہ مننا شکریہ ادا کروں مبارشاہ صرف دا آغا بیمارو چی اشفات اخ پکٹ کولا او غیبی کینسر دے ٹک شوا آغا زخم او یو گوتی دے کٹ کری وا نوچی ما پور را لے خدای پاک آغا گوتی زخم ملا نور آغا لے ایچی کما گوتا کٹ کری وا زخم ملا ترو سم موجود ہو نو آغا زخم ہم خدای زمان پا دوئی را اوستو او آجی کما زائد اخ پکٹ کولا نو آغا تقریبا را کابو دے امید دے چی تقریبا 60-70% به کور شوی د چې هم چې الله په فضل الله په فضل زما چې کوم خپل انټي بایوټیک دي کوم چې ما خپل جوړ کړی دی دنیا تیز ترین انټي بایوټیک دي د دنیا خپې چې دا ډاکټر وته کټ کوي دا ګوتی کټ کوي الله پاک زما په لاس واغه بچ کړی دی جی ډیر زیات مننه امین والو موږ سره ټایم بلاشي اوریدونکو دي بلاشي مریضان دي خو ټایم موږ سره ختم دی نو امین والو تاسو پڑھوں بیزل بانے پر ریڈیو بانے داسی اور دلی چندر ڈاکٹر سے پتہ ویم او نی نمبر ویم صحیح دا زکا چھے ال تدیس رزے نشتا خدا دا دی روٹین پروگرام نے دا خو بخا مخا کول غواڑی سپتلی خلکا مطلب دو درمیاشتے پس راشی